د سلام په وړاندې کولو سره خبري ساعت ته ښه راغلاست. په سر کې د مهمو خبرونو لنډیز. د مسکو غونډې ته د طالبانو او یو شمیر سیاستوالو چمتووالی. په مسکو کې د کیدونکې غونډه له بېلابېلو غبرګونونو سره مخ شوې ده. یک اقدام خوبی از لحاظ ازی است که بالاخره زیر یک چتر ملی برای اکتفای بین الافغانی راه هوار شود که انشاءالله هوار خواهد شده. کورنۍ او چارو وزارت کې بدلونونه. ولسمشر د دې وزارت درې مهم چارواکي لرې او پر ځای نور کسان وګمارل. سه تنه که قبلا در پست های معاونیت اول معاونیت ارشد امور امنیتی و رئیس مبارزه با تروریسم وزارت داخله قبلا جای وظیفه میکردن در احتیاط وزارت امور داخله موظف شدیم. د ټاکنو قانون د تعدیل په اړه سلام مشورې د ملي والی حکومت د مشرانو ترمنځ د ټاکنو قانون پر تعدیل خبرې روانې دي. اصلاحات همه از بخشار دربر میگیره، هم در قسمت چهره ها و هم در قسمت ساختار کمیسیون ها. د یو د دو سینمایی او هنری تورو مړینه. محمد یوسف کوزات او مجید لیاسی له دې نړۍ وکوچېدل. روسیه له خوا د منځني واټن وشتونکو توغندي د تړون ځنډېدل. روسیه وایي دا کار د امریکا په غبرګون کې کوي. دا هم پوره خبرونه. ویان د سید دیا معلمي. د طالبانو او ځینو سیاسي ګوندونو د استازو په حضور د مسکو غونډې ترسره کیدل له غبرګونونو سره مخ شوي. ځینې دغه کار د سولې په رابطه د مسکو او واشنګټن د تضاد نښه بولي، خو ځینې نور بیا دا د سولې لپاره یو فرصت بولي. طالبانو ته نږدې سرچینې وایي طالبان به د عباس ستانکزي په مشرۍ خپل پلاوی مسکو ته ولیږي. د مسکو غونډه د راتلونکې اونۍ د سې شنبې په ورځ ترسره کیږي، خو په دې غونډه کې افغان حکومت ته بلنه نه ده ورکړل شوې. د افغانستان د سولې په اړه د مسکو ناسته له واشنګټن سره ټکر که د افغانستان د سولې پروسې سره مرسته. دا ناسته د طالب استازو او همدا ډول د هغو افغان سیاسیونو ترمنځ کیږي چې له حکومت د باندې دي. با این شتاب که امریکایی ها میخواین نیروهای خود از افغانستان بکشن و با این صحبت که اخیرا جناب آقای ستانکزی هم کردن که وقتی ما بیاییم اردوی افغانستان هم باید بره، به خاطر اینکه اردو هم امریکایی است، در اون صورت طبیعی است که روسیه نگران میشه که پس کی میمانه در افغانستان. یک اقدام خوبی از لحاظ ازی است که بالاخره زیر یک چتر ملی برای اکتفای بین الافغانی راه هوار شود که انشاءالله هوار خواهد شد، که دو باز طبیعی گپ است که حکومت هم جزء از امو اکتفای بین الافغانی می باشد. ده هیواد مخکنه ولسمشر حمید کرزی، محمد یونس قانونی، عطا محمد نور، محمد اسماعیل خان، محمد محقق یای استازه، سید حمید گیلانی، عبدالسلام ضعیف او ذبیح الله مجددی له هغو کسانو دي چې په مسکو کې به په دې دوه ورځنیو خبرو اترو کې له یو شمیر طالب چارواکو سره یو ځای ګډون وکړي. یکی مشر محمد عباس ستانکزی که رئیس هیئت می باشه و محمد سهیل شاهین سخنگوی هیئت سخنگوی دفتر قطر، اینا و شاید یک تعداد زیادی دیگه هم از اعضای دفتر قطر باشند. و دغه ځای کې تر ټولو مهمه خبر از موږ د افغان سیاسیونو ده چې دوی هلته کښېني، هلته د افغان ګټه تعریف کړي او د افغان ګټې دپاره تضمین تعریف کړي چې تضمین یې څوک کولی شي. افغان حکومت وایي د ډول ناستو ته اړتیا نشته او د افغانستان د سولې له پروسې سره هیڅ ډول مرسته هم نشي کولای. دا ناسته په ښکاره روسیه کې د افغان کډوالو د ټولنې لخوا کیږي. ولسمشر د کورنیو چارو وزارت درې لوړ پوړي چارواکي له خپلو دندو لرې کړي. د کورنیو چارو وزارت وایي د دغه وزارت امنیتي معین جنرال اختر ابراهیمي، د وزارت بل مرستیال جنرال جانان بارکزی او له ترهګرۍ سره د مبارزې رئیس جنرال نجیب امان د خپلو دندو لرې او د دغه وزارت احتیاط برخې ته معرفي شوي. د کورنیو چارو وزارت وایي جنرال خوشحال سادات د امنیتي معین په توګه ټاکل شوی دی.
د کورنی او چارو وزارت امنیتي مرستیال اختر محمد ابراهیمی د دې وزارت مرستیال جنرال جنان بارکزای او له ترهګری سره د مبارزې رئیس جنرال نجیب امان له دندل لري کړی شوې دي. سه تنه که قبلا در پست های معاونیت اول معاونیت ارشد امور امنیتی و رئیس مبارزه با تروریسم وزارت داخله قبلا اجرای وظیفه میکردن در احتیاط وزارت امور داخله موظف شدند. ولسمشر سید محمد خوشحال د کورنیو چارو وزارت امنیتي مرستیال، صبور خان لومړی مرستیال او ماهر یعقوبی په دې وزارت کې له ترهګرۍ سره د مبارزې دریس پتو ګمرلی دي. وزارت داخلی افغانستان یکی از وزارتهای بود که بسیار بد مصاب فساد بود. ما فکر میکنم که اصل هدف ما اصلاحات است که باید اونا وارد کنند در ارگانهای مختلف دولتی افغانستان. پا ورته وخت کې د ملي امنیت پخوانی رئیس رحمت الله نبیل په خپل ټویټر پاڼه د وزارت کې له نویو بدلونونو پار کړی سره وایي د نویو او پوه افسرانو په راتګ سره به د دې وزارت په چارو کې لا ښه والی راشي. د ولسمشر د دویم مرستیال دفتر وایي ډېر ژر به د ولسمشر لخوا د ټاکنو قانون تعدیلي طرحه د یوه فرمان پر بنسټ توشی شي. د ولسمشر د دویم مرستیال سلاحکار وایي د ملي یووالي حکومت مشران د ټاکنو پر تعدیلي طرحې د مشورو په حال کې دي. حکومتي سرچینې وایي د ټاکنیزو کمیسیونونو هغه غړي چې پر فساد تورن دي د ولسمشر لخوا ممنوع الخروج شوي دي. د ټاکنو خپلواک کمیسیون له قانوني حکم پرته د دغه کمیسیون د غړو بدلون ناسم کار بولي او زیاتوي څوک دغه واک نه لري چې د قانون پر خلاف عمل وکړي. د ټاکنو د شکایت اورېدو کمیسیون بیا اوس مهال د ټاکنو په قانون کې تعدیل غیر منطقي کار بولي. د ټاکنو د قانون تعدیل هغه دنده چې د ملي یووالي حکومت د مشرانو د اوسني کار په سر کې ځای لري. د ولس جرګې ټاکنو کې له سختو نیواکو او د فساد له تورونو وروسته اوس حکومت ټاکنیز نظام کې پر اصلاحاتو او د ټاکنو قانون له تعدیل خبر ورکوي. اصلاحات همه از بخشار دربر میگیره، هم در قسمت چهره ها و هم در قسمت ساختار کمیسیون ها و هم در قسمت قوانین و طرز العمل های کمیسیون های انتخاباتی. د حکومت دننه سرچینې وایي د ملي یووالي حکومت مشران اوس په دې اړه په مشورو او خبرو بوخت دي. د ټاکنیزو شکایت اورېدو کمیسیون که څه هم په ټاکنیز نظام کې له اصلاحاتو هرکلی کوي خو په روان وضعیت کې د ټاکنو قانون تعدیل غیر منطقي عمل بولي. اصلاح نظام انتخاباتي باشه، نظام انتخاباتي یک مفهوم خاص خود را داره، او من مربوط میشه به اینکه قانون تغییر کنه، قانون انتخابات تغییر کنه. طبیعتا تغییر قانون انتخابات در شرایط فعلی غیر منطقی و غیر معقول است. په ورته وخت کې سرچینې وایي د ټاکنو کمیسیون ډیری غړي د فساد دوسیې لري او ولسمشر هغوی ممنوع الخروج اعلان کړي دي، خو د ټاکنو خپلواک کمیسیون بیا د قانون خلاف هر ډول بدلون یو ناوړه عمل بولي. عزل و نصب کمیشنرها مطابق قانون صورت گرفته، باید قانون تطبیق شه. یک مثلا، بدون قانون هیچگاه بر هیچ کسی هم قبول نخواهد بود. مسئله اصلاحاتی که از 28 و 29 میزان ما درس های آموختیم تطبیق شروع شده عملا. تمه ده چې ولسمشر غنی د ټاکنو قانون د یو شمېر تعدیلاتو سره د یو فرمان له مخې صادر کړي او د همدې فرمان له مخې د ټاکنو کمیسیون په مدیریت او کاري برخو کې ژور بدلونونه رامنځته شي. د ولسمشری کاندید شهدا محمد عبدالی وایي په بیړه کې سوله به تلپاتې نه وي. نوموړی د ملي یووالي حکومت پر مشرانو په نیوه کې سره وایي سوله باید د چوکیو قرباني نه شي. عبدالی په ټاکنیزو کمیسیونونو کې د بنسټیزو سمونو غوښتنه کوي. په ډیموکراسي باندې باور ترلاسه کړئ. دا ولسمشر ټاکنو نومان شهید عبدالی وایي حکومت باید د سولې له خبرو لرې پاتې نه شي، خو د ملي یووالي حکومت له مشرانو غواړي چې سوله د خپلو څوکیو قرباني نه کړي. نن چې موږ افغانستان په بد حالت کې یو، باید محتاط اوسو، خدای نخواسته تیر ونوسو، داسې سوله وي چې هغه پایدار نه وي. دا ولسمشر ټاکنو دغه نومان په ټاکنیزو کمیسیونونو کې د اصلاحاتو پر راوستو ټینګار کوي. که موږ وغواړو چې داسې کمیسیون جوړ کړو چې د خلکو باور باندې پیدا شي، باید پروسه د اصلاح د کمیسیون پراخه کړو چې په هغه کې د خلکو نظریات وي. په دې ټاکنیزه مبارزه کې عبدالبصیر سالنګای او ذوالفقار امید د ښاغلي عبدالي ملګرتیا کوي. خواست خدا باشه که بتانیم بر مردم افغانستان یک خدمت را انجام بده. هدف از ایجاد از تیم آوردن تغییر بنیادی و اساسی است، هم در عرصه سیاسی، هم در عرصه امنیت، هم در عرصه اقتصاد و هم در عرصه اجتماع.
شهید محمد عبدالی وروستی کس بود چې د ولسمشر ټاکنې لپاره یې نوم لیکنه وکړه. ښاغلی عبدالی په امریکا کې د ملي دفاع پوهنتون کې د ستراتیژیک امنیت د مطالعاتو په برخه کې د ماسټرۍ تر کچې زده کړې کړي دي، او تر هغه وروسته یې د هندوستان له جواهر لال نهرو پوهنتون نه د سیاسي ثبات او اقتصادي اړیکو په برخه کې خپله دکترا ترلاسه کړې ده. شهید محمد عبدالی د حامد کرزي د باور وړ کس او هغه ته نږدې پاتې شوی دی. ښاغلی عبدالی تر شپږو کلونو زیات په نوي ډیلي کې د افغانستان سفیر هم و. په کابل کې نن د سینما او تیاتر د پخواني ممثل مجید غیاسي مړی خاورو ته وسپارل شو. نوموړي تېره ورځ د زړه سکتې له امله د 70 کالو په عمر له دې نړۍ سترګې پټې کړې. په همدې حال کې تر دې وړاندې د هېواد نامتو شاعر او نقاش محمد یوسف کوزات هم په امریکا کې له دې نړۍ سترګې پټې کړې وې. په سینما او تیاتر کې له 50 کلن خدمت وروسته یې له دې نړۍ سره الوداع وکړه. مجید غیاسی نوې زلمی و چې په هنري برخه کې زده کړې بشپړې کړې. 40 کلن و چې د سینما او تیاتر دنیا ته راغی. د هغه ملګري او همکاران یې د خاورو سپارلو مراسمو کې راغونډ شوي، او د غیاسی له هنر او زحمتونو او په وروستیو کې د هغه د ژوند هغه سختۍ هم یادوي چې ورسره مخ و. دنیای سینما و تیاتر افغانستان خاطرات به حد خوش از مجید غیاسی دارن و ما جایش واقعا خالی احساس میکنم. با کمال تاسف غیاسی صاحب تقاعد دادن و برای هنرمند در تمام کشورهای جهان تقاعد نیست. هنرمند تا وقتی که میتونه نقش بازی کنه یا نوشته کنه یا دایرکت کنه او تقاعد نمی داشته باشه. یو ورځ وړاندې د هیواد د سینما د یو بل سوري محمد یوسف کوهزاد لمړینې هم خبر خپور شو. هغه شخص چې له سینما ورهاخوا د هنر په نورو برخو کې هم ډیر ځلیدلی و. شخصیت بود که نه تنها در قسمت هنر نقاشی دست بالایی داشت، بلکه یک شاعر بسیار ورزیده بود، یک شخصیت متفکر بود، صاحب نظر بود در همه بخش ها. هنرمندای ما یکی پای دیگر از دنیا رفتنیستن و این یک زای بزرگ برای ملت ما و به فرهنگ ما و به هنر ما است. محمد یوسف کوهزاد په 1944 مریز کال کې کابل کې نړۍ ته راغی. د ښوونځي له بشپړولو وروسته یې په 1943 مریز کال کې د کابل پوهنتون د ادبیات پوهنځي کې زده کړې پیل کړې. دې ستوري نه یوازې دا چې هنري او سینمایي کارونه کول، بلکې د نقاشۍ په کولو کې هم برلاسه، او په ایټالیا کې د لومړنۍ هنري جایزې ګټل یادولی شو. ښاغلی کوهزاد چې غریبانه ژوند یې درلود، د پنجشنبې په ورځ د دلوي میاشتې په 11 نیټه له دې نړۍ وکوچید. د افغانستان د بیا رغونې لپاره د امریکا ځانګړی څارونکی یا سیګار وایي د افغانستان یو په درېیمه نشه یي توکي د دولت تر حاکمیت لاندې سیمو کې کرل کیږي. د سیګار په راپور کې راغلي چې په تېرو 13 کلونو کې له نشه یي توکو سره پر مبارزې 9 میلیارد ډالر لګول شوي، خو افغانستان اوس هم د نشه یي توکو لوی تولیدونکی هیواد دی. د کورنیو چارو وزارت وایي د سیګار په راپور کې د هغوی پر لاسته راوړنو سمه څېړنه نه ده شوې. د سیګار نوې راپور لیکي نه یوازې دا چې یو شمېر نظامي او غیر نظامي چارواکي په ځینو ولایتونو کې د نشه یي توکو په قاچاق کې لاس لري، بلکې په تولید او کر کې هم دخیل دي. سیګار لیکي اوس د خصلو کلو غولو سوالیو چې طالبانو ته ورکې لاندې دي، د 23,000 هکتاره په زیاته ځمکه کې کوکنار کرل کیږي. مګر په هغو سیمو کې چې د حکومت تر سیوري لاندې دي، دا کچه 25% کې یا 68,000 هکتاره ځمکې ته رسیږي. 28% بیا هغه ځمکو کې نشه یي توکي کښت کیږي چې جګړه پکې روانه ده. باید اول نه یو دقیق او مجانبه پلان سره پروګرام شوی تر څو زمونږ بزګران د دې ښه یو بدیل درلود او بالاخره تریاکو ته مخه نه کړه. متاسفانه یو خوانه ښه طرحې نه وې، او د بلې خوانه مشکل دا و چې دلته د مافیا او د غلو ډلو په ساحاتو کې چې د دولت د ساحې نه لرې و حاکمیت و، چې بالاخره هلته د کوکنارو کرکیله زیاته سوه. د سیګار پر راپور کې د کورنیو چارو وزارت سره د نشه یي توکو پر ضد د مبارزې وزارت له یوځای کېدو هم اندېښنه ښودل شوې ده. راپور زیاتوي داسې انګېرل کېږي چې له نشه یي توکو سره مبارزه د افغان حکومت او نړیوالې ټولنې لومړیتوب دی. ما یک تشکیل کوچک داریم بیان به نام معینت مبارزه با مواد مخدر و یک وزارت پالیسی ساز داشتیم که هم مدغم شده ای روزا با وزارت امور داخله. این جرم یک جرم کلان است و ایجاب زیره میکرد که
با همو تجهیزات و امکانات و قوای بشریه که نیاز بود باید جامعه جهانی در ساختن همینطور یک نهاد به افغانستان کمک میکرد. خو کورنیو چار وزارت بیان شوی توک پروراندی در مبارزه وزارت لعیدغام خوختهی او دا سیگار در راپور پروراندی خبرگون خیب. آنچه که در این گزارش اشاره شده از نظر ما البته تحقیق درست و همجانبه روی دستاوردهای اخیر معینت مبارزه با مواد مخدر صورت نگرفته. د سیګار راپور خی چې په افغانستان کې تیرې ولسیزه کې شپږ زره څلور سوه ټنونه نشه یي توکي نیول شوي او دا شمېر یوازې په دې هېواد کې په تېر کال کې د تولید شویو نشه یي توکو پنځه اشاریه اووه سلنه برخه ده. په دې راپور کې راغلي طالبان په کلني ډول خپل شپېته سلنه عاید چې نږدې څلور سوه میلیون ډالر کېږي د نشه یي توکو له کاروبار ترلاسه کوي. نور خبرونه هم لرو خو تر لږ ځنډ وروسته. د خبرونو دوام د ننګرهار د شپږو ولسوالیو او قومي مشران له ښکېلو ډلو غواړي د سولې بهیر د ځواکمنتیا لپاره هڅې وکړي. د شینوارو دغه قومي مشران زیاتوي چې خلک د جګړې له دوامه په تنګ شوي او سوله غواړي. دوی د سولې خبرو لپاره اوربند جدي اړتیا بولي. نورال د زیار یاد په راپور کې. د شینوارو قوم مشران وایي چې جګړو په تیرو څلورو کلونو کې سخت ځپلي او درانده زیانونه یې ورته اړولي چې باید د سولې خبرو اترو بهیر لا پیاوړی شي او د امریکا په ګډون باید بهرني ځواکونه له هیواد څخه په وتو سره له طالبانو سره سولې ته شرایط برابر کړي. والله په بالله چې ملا ونه تړی چې دا صلح دا خلک نه پرېږدي نه یې پرېږدي. خلکو سره چوکۍ او قدرتونه دي. نور دغه خلکو مه منه چې طالب در باندې وژني او شیطان دي درته کا پریده چې طالب راشي اوس ما استاد عزیز ورور دی چې په دې وطن کې نور آرام شپې وکړه. زمينه ورته برابره کړه چې طالب راشي او ډز ورک شي دلته. هغه باید چې خپل موقف نه او د خپلې چوکۍ نه کالا غوښته د افغانستان خلکو غوښته او د صلح تقاضا وه. هغه به د خپل موقف نه لرې کېږي. هغه که زه یې مه کړئ جمهور یې که ولسوالي او که والي. همداراز د شینوارو قوم اوسیدونکو د جګړو له ښکېلو غاړو غواړي چې اوربند یې وکړي او پر حکومتي مشرانو غږ کوي چې د سولې بهیر ته دې ژمن پاتې شي. جنګو کې زموږ او ستاسو دا ولسونه وران شو کنه کورونه وران شو کنه د عزت خلک هم بې عزته شو کنه. نو که دا نور اوږده اوسي خو دا نور نسل هم تباه کېږي کنه. دواړه طرفه باید په خپله خبره باندې ټینګار ونه کاندي. یو څه یو طرف ته د لاسه ورکا څه بل طرف ته د لاسه ورکا او د دغه ولس د شینوارو قوم په داسې وخت کې د سولې په ملاتړ غږ پورته کوي چې په دې وروستیو کې د امریکا او طالبانو مشرانو ترمنځ په قطر کې د سولې خبرو اترو د دغه بهیر بریالي کېدو ته هیله مندۍ پیدا کړي او داسې ښکاري چې په نږدې راتلونکي کې به افغان حکومت هم له طالبانو سره مخامخ خبرې وکړي. نور خبرونه هم لرو خو تر لږ ځنډ وروسته. بیا هم خراغ لاس دی ولسی جرګې او شمیر اعتراض کوونکي کاندیدان وایي ټاکنیزو کمیسیونونو د هغوی په رایو کې لاس وهنه کړې ده. په همدې حال کې د پکتیا د اریوب ځاځي ولسوالۍ یو شمیر اوسیدونکي د ولسوالۍ دروازې په تړلو سره وایي د شکایت اورېدو کمیسیون د کوم علت پرته د هغوی رایې باطلې کړي. ټاکنیز کمیسیونونه د پکتیا په رابطه خپله پرېکړه وروستۍ او نه بدلېدونکې بولي. د ولسی جرګې ټاکنو یو شمېر معترض نوماندان چې د اعلان شوي او پایلو په اړه ناخوښ دي دلته د ټاکنیزو شکایت اورېدو کمیسون مخ ته راټول شوي او ټاکنیز کمیسونونه په ځانګړي ډول د ټاکنیزو شکایت اورېدو کمیسون په فساد تورنوي. آرایی که اینا در پنج مرکز آرای ما را به ابطال بردن اصلا بازشماری نشده. فقط در سطح ولایت سرپل 105 محل بازشماری شده که هو شامل محلات باطل شده نمی باشه. دوی خبرداری ورکوي که یو غوښتنو ته پام ونه شي له هرې لارې به کار واخلي. در صورتی که اینا بخواین به زور و ظالمانه ای فیصله دزدی و مخفی خود تطبیق بکنن به هیچ عنوان اجازه شان نمیتیم در مقابل شان ایستاده هستیم. در ظالمان و هغه مکتوب چې و ورځې مخکې صادر شوی و هغه پاره که نوی مکتوب ایجاد که و هلته د خلکو رای کمی او زیاتې کړي غیر قانونی ظلمې وکړو.
د پکتیا په ځاځي اریوب ولسوالۍ کې هم معترضانو د ولسوالۍ دروازه وتړله او د ټاکنیزو شکایت اورېدو کمیسون پر کارونو یې نیوکه وکړه. دغه مظاهرات به تر هغه پورې ادامه ورکوو تر څو پورې چې د دادیو د ولسونو د رایو پوښتنه وشي او نصر نه انتخابات وشي. مګر ټاکنیز کمیسونونه د خپلو اعلان شویو پایلو بدلون ناممکن بولي. وقتی که تصامیم نهایی کمیسیون شکایات انتخابات در یک موضوع صادر شود و نتایج نهایی در حقیقت مبتنی بر امو فیصله های نهایی کمیسیون شکایات انتخاباتی اعلان شود، او بر اساس قانون قطعی و نهایی است و هیچ تغییر در او ایجاد نمیشه. حقیقتی است که لیستی که بر رسانه ها قبلا درس کرده بود او هیچگاه او را کمیسیون تایید نکرده بود و تصویب نکرده بود و تطبیقات هم خلاص نشده بود. متاسفانه اونم لیست هر کسی که میخواستی پروسه را صدمه بزنه و مثل یک توطیه بود همون لیست برآمد در رسانه ها نشر شد. معترضان خبرداری ورکوي که عدالت پلی نشي راتلونکو ټاکنو کې به ګډون ونه کړي. د خبرونو دوام تر لږ ځنډ وروسته. بیا هم خراغ لاس د امیر روغتیا وزارت وایي په هیواد کې د نفوسو شمیر په چټک ډول مخ په زیاتېدو دی. دغه وزارت زیاتوي په افغانستان کې د ماشومانو د زیږون شمیر د نړۍ په لوړه کچه کې ځای لري او یوه مور په منځني ډول تر شپږ ماشومان زیږوي. د امیر روغتیا وزارت وایي تر څلېرویشتو کلونو پورې به د افغانستان نفوس دوه برابره زیات شي. د کورنۍ د تنظیم ملي پروګرام دا دغه پروګرام هم دی چې پکې د هیواد د عامې روغتیا وزارت د کورنۍ د تنظیم د پروګرام لپاره د ژمنې د تازه کولو خبره کوي. د عامې روغتیا وزارت وایي افغانستان په نړۍ کې د نفوسو چټکه وده لري، داسې چې دا هیواد په نړۍ کې د میرمنو د امیندوارۍ لوړه کچه هم لري. په دې توګه دغه بنسټ په وینا تر راتلونکو څلېرویشتو کلونو به د هیواد د وګړو شمیر د اوسني هغه په پرتله دوه برابره شي، چې دا کار د هیوادوالو لپاره د دولتي خدمتونو وړاندې کول له ننګونو سره مخ کوي. د کورنۍ تنظیم نه یوازې د ښځو او ماشومانو د ژوندانه د ښه والي لامل کیږي، بلکې خلک پیاوړي کوي، روغتیایي سیستم ښه کوي او د بېوزلۍ له کموالي سره مرسته کوي او دغه راز د کورنیو ټولنو او ولسونو د روغتیایي پراختیا لامل کیږي. د کورنۍ تنظیم په هر میلیون میندو کې د یوې مور او په 12,000 ماشومانو کې د یوه ماشوم د مړینې مخه نیسي. د عامې روغتیا وزارت هیواد کې د وګړو د شمیر چټک او د پام وړ زیاتوالی یوه ننګونه بولي او زیاتوي چې دغه اداره به د میندو د امیندوارۍ د روغتیا او دغه راز د ماشومانو نویو زیږیدلو ماشومانو او تنکیو ځوانانو د روغتیا ملي ستراتیژي پراخه کړي چې د کورنۍ تنظیم د دې پروګرام یوه برخه ده. وزارت امور زنان در قسمت با وزارت محترم صحت عامه یک اماهنگی خوب داریم. همیشه در قسمت پالیسی هایی که وزارت محترم صحت عامه در نظر داره و در این بخش تنظیم خانواده ها هم تصمیم داره که یک پالیسی باید در این قسمت ساخته شوه. کارهایی که ما انجام میتیم روزمره فهم اف بی یعنی تعلیمات سی سطح آگاهی را بیشتر میبریم. روزانه به خانما در صبح آمدن برشان تعلیمات سی میتیم تا اینکه بیشتر آگاهی حاصل کنیم. د دغه پروګرام موخه په هیواد کې د کورنۍ د تنظیم ښه کیفیت خدمتونو ته د لاسرسي لپاره له خپلو نړیوالو همکارانو سره د دولت د ژمنې تازه کول دي. ولسمشر د کورنیو چارو وزارت درې لوړ پوړي چارواکي له خپلو دندو لرې کړي. د کورنیو چارو وزارت وایي د دغه وزارت امنیتي معین جنرال اختر ابراهیمي، د وزارت بل مرستیال جنرال جانان بارکزی او له ترهګرۍ سره د مبارزې رئیس جنرال نجیب امان د خپلو دندو لرې او د دغه وزارت احتیاط برخې ته معرفي شوي. د کورنیو چارو وزارت وایي جنرال خوشحال سادات د امنیتي معین په توګه ټاکل شوی دی. را سره په سټوډیو کې د پوځي چارو کارپو کابل خان تدبیر صاحب دی چې په دې اړه ورسره خبرې اترې لرو. تاسو ته ښه راغلاست وایم. مننه. سلام اوسئ. په سر کې که د دغو بدلونونو په اړه خپل نظر ووایې، ستاسو په نظر د دغو بدلونونو دلایل به څه وي؟ تشکر. سلام او درنښت تاسو او د تلو نیوز درنو اورېدونکو ته او لیدونکو ته. ګورئ، په نظام کې تغییر او تبدیل دا یو معمول ده او هغه دی هغه امیر لخوا چې دی خپل مادون استحصال دی وظیفې کوي، د هغه د لزمدت په اساس باندې کیږي، د هغه د صلاحیت په چوکاټ کې.
د افغانستان ولسمشر د اساسي قانون د موادو په بنیاد باندې د لوړ پوړو مامورینو د مقرري عزل او برطرفي صلاحیت لري. په اوس وخت کې افغانستان چې په امنیتي لحاظ باندې یقینا ډیر زیات ستونزو سره مخ ده او ډیر زیات وظایف مخې ته ورته پراته دي چې هغه باید سرته ورسیږي. زه داسې فکر کوم چې د هغو ورځنیو وظایفو چې د افغانستان ولسمشر یې په امنیتي سکتور کې تعقیبوي، دلته د دوی د لزومدیت په اساس باندې د ځینو افرادو عزل او مقرري، دا یوه معمول خبره ده چې په ټولو نظامونو کې یعنی د امنیتي ستونزو له خاطره به دغه کار شوی وي، ځکه چې اوس د ټاکنو لپاره هم وخت کم پاتې دی. د ټاکنو کمیسیون د مهالویش له مخې دا خو د ټاکنو په موخه نه وي. برداشت مې دا ده چې که تاسو چېرته په یاد ولرئ، جنرال اختر ابراهیمي چې یو مسلکي جنرال ده، ورسره جانان بارکزی دی، اختر محمد ابراهیمي پخوا د ولسمشر د ساتندو ټیم سرپرستی کوله او د هغو مشر و، او جانان بارکزی هم د هغه کمیسیون غړی چې هغه په نظامي بخش کې د تعیناتو مکلفیت درلود، په دغو بخشو کې کار کړی، له ولسمشر سره یو ځای پاتې شوي دي. نو که چېرته د ټاکنو د ګټې موضوع وای، ولسمشر باید دوی ته نور هم ارتقا ورکړی وای او دوی په ځای ساتلی وای. ولې هغه څه چې د افغانستان قوانین ایجاب کوي، هغه څه چې د افغانستان د خلکو غوښتنې دي، دلته د کرزي صاحب په راتګ سره متاسفانه یو بد په اصطلاح باندې میراث چې له کرزي صاحب نه پاتې شو، هغه دا و چې هر د ده اشنا دوست ملګری او یا د یو ګوند مسؤول چې ده ته به یې مراجعه وکړه، د ده په یوازې دي چې د هغه مسلکیتوب، د هغه شخصیت وڅېړل شي او د هغه ابعاد وڅېړل شي او د هغې دندې چې دی ورته ګمارل کېږي د هغې حساسیتونه په نظر کې ونیول شي. بس هر څوک یې په خپله خوښه باندې هر ځای ته چې زړه کېده هغلته یې مقررول، او هغه بیا په کلونو کلونو په همغه دنده سرل دي چې هلته به ناخوالي وي، مشکلات به و. مثلا څوک؟ ډېر زیات خلک، ډېر زیات خلک دا د تنظیمونو مشرانو، ډلګیو مشرانو، جنګ سالارانو لخوا چې څوک ورته معرف کېدل، هغه په مشخصو پوستونو کې، په امنیتي ارګانونو کې، دفاع وزارت، د ملي امنیت په ریاست او د کورنیو چارو په وزارت کې تر ډېرې مودې پورې په دا اوس وخت کې هم په همدغو وزارتونو او ادارو کې داسې افراد او اشخاص ته چې غیر مسلکي کسان دي، ول تیرو 15 کالو، لسو کالو، دوو کالو، دغو لرې شویو کسانو کې هم داسې کسو را په دې خوا هغه هلته مسؤلیت لري. په دغو کې هم بلې یو څوک و چې هغه د تروریزم تر عنوان لاندې د یوې ادارې پخوا مرستیال او بیا وروسته مشر و. یقینا دغه اداره په د اوسنیو حالاتو کې یوه ډیره حساسه اداره چې هلته باید د تروریزم په څیړنه ډیره دقیقه وشي او غیر ملامت افغانان باید متضرر نشي، همدغسې افراد و اشخاص وپکي چې یو له هغو نه د تروریزم سره د مبارزې د ادارې رئیس و. موږ برعلاوه له امنیتي ارګانونو نه، تاسو په جریان کې یاستئ، په افغانستان کې د افغانستان د بندرۍ چارو وزارت هغه حساس پوستونه چې هغه د افغانستان دپاره، د افغانستان د اوسنۍ وضعې دپاره، د افغانستان دپاره د تبلیغاتو یوه ډېره ښه ذریعه کېدای شي، او د بندرنیو کومکونو د جلب د په بیرون کې د افغانستان او د افغانانو په اړه باندې د دغسې مشخصو پروګرامونو نیول چې هغه وکولی شي د خلکو ذهنیت د افغانستان باب تغیر ورکړي، او د افغانستان د اوسنۍ وضع، د افغانانو مظلومیت دوی په نړیواله کچه تشریح کړی شي. موږ دغسې ډیپلوماتان نه درلودل، بلکې د موږ اکثریت ادارې چې د ډیپلوماسۍ تر عنوان لاندې وي، د تیښتې یو وسیله دي، یو چا د دوو دریو څلورو پنځو کالو کار نه وروسته، بیا له هغه وروسته پاتې کېدل، بیرته افغانستان ته نه ستنېدل، او یا که ستنېدل هم په داسې اطمینان سره چې دی به بیا بیرته بل ځای کې مقرریږي، هغلته مسلکي افراد و اشخاص نه و پکې، هغلته داسې کسان و پکې چې تر اتمو، نمو، لسمو او یا د دولسم سم شهادتنامې هم په پیسو اخیستلې. که اصلي بحث ته راشو، اوس د دغو کسانو پر ځای نور کسان ټاکل شوي دي، امنیتي معین مثلا خوشحال سادات، د ځینې نور هم ټاکل شوي، دوی ښه بدل ګرځېدلی شي او که نه؟ زه فکر کوم چې دا په هغه کس پورې اړه لري، څوک چې د کورنیو چارو د وزارت سرپرستي کوي،
څرنګه دوی نه استحصال د وظیفې کوي د دوی وړتیا څومره ورته معلومه ده څومره په دوی باندې باوري دي چې دوی به وکولی شي په دغو حساسو شرایطو کې د وظایفو له عهدې نه ووځي سره له دې چې دا دوه جنرالان چې اوس دپاره احتیاط ته معرفي شوي دي دا واقعا دواړه مسلکي شخصیتونه وو چې ولې دا د دولت او د رئیس جمهور په لزمدت پورې اړه لري چې په دغسې پوستونو کې په کومو وختو کې څوک کېدای شي ډېر معاصر واوسي. تاسو مخکې هم یادونه وکړه جنرال اختر ابراهیمي د ولسمشر په ساتونکو رئیس و بعد له هغې نه معین وټاکل شو ولسمشر ته نږدې کس و خو هغه لرې کېږي څه فکر کوي د دې د لرې کېدو علت دا خو به نه وي چې د یو شمېر نورو ټاکنیزو ټیمونو سره نږدې شوی وي یا له پخوا څخه نږدې اړیکې ولري؟ دا خو نو ډېر دقیق ځواب یې هغه څوک ورکولی شي چا چې د ده په باب باندې اقدام کړی ده. ولې د اختر ابراهیمي په باب باندې هغه معلومات چې زه لرم د پخوا نه دی له ولسمشر سره دوامدار پاتې سو او له بل هیچا سره د دې مناسباتو په اړوند باندې زه تر ننه پورې معلومات نه لرم، ځکه دی د ولسمشر د ساتونکو ټیم معنا دا ده یو شمېر نور کسان هم ولسمشر نږدې وو، مثلا انیف اتمر د ولسمشر د ملي امنیت سلاکار و خو وروسته بیا کاندید شو، اوس د ولسمشر په وړاندې کاندید دی. څه فکر کوي د ټاکنو پر مهال په نظریاتو کې په پریکړو کې په تګلارو کې بدلون کله کله راځي او کنه؟ نو کېدای شي دغسې امکانات موجود دي په افغانستان په اوسنۍ وضع کې چې دلته افراد او اشخاص د ځان دپاره سره له دې چې هر افغان د دې حق لري چې په ټاکنو کې د یو مشخص ټیم نه ملاتړ وکړي، هغه که پوځي ده هغه که غیر پوځي ده، ولې د ملاتړ او د رایې ورکولو حق هر افغان لري. د دغو نظریاتو زه فکر نه کوم چې اساس دي د اوسنیو مقرریو همدغه څه واوسي، ولې له دې نه وړاندې د امرالله صالح په راتګ سره د کورنیو چارو وزارت ته زه داسې فکر کوم چې وظایف یو څه ثقیل شو او غوښتنې زیاتې شوې. کله چې امرالله صالح د کورنیو چارو وزارت د سرپرست په توګه وټاکل شو هغه وخت کې یو څه ګامونه پورته شول، مثلا د قاچاقړونکو په وړاندې، د غلو په وړاندې او همداراز د تورو ښیښو د موټرو په وړاندې. خو اوس چې لیدل کېږي بیا هم په ښار کې د تورو ښیښو موټرونه زیات شوي دي، څه فکر کوي د دې علت څه دی؟ یعنې د افرادو په بدلېدو سره په ټول سیستم کې بدلون راځي او که څنګه؟ بحث په دې باندې ده چې دلته څوک څه رقم کولی شي چې د هغه قوت په مقابل کې چې همدغه امنیتي خطرات یې رامنځته کړي دي او یا د هغه دپاره چیلنج دي، د هغو په مقابل کې څوک کولی شي اقدامات وکړي. تر ټولو اساسي خبره دغه ده، امرالله صالح د دې توانمندي درلوده چې استادګي وکړي د ټولو هغو افرادو اشخاصو په مقابل کې څوک چې قانون مطیع. داسې نور کسان نشته یعنې په وزارت؟ ولې نشته په وزارت داخله کې؟ اصلا دا موږ یو مشکل چې په تېر اتلس شپاړس کاله کې مې درلود په امنیتي ادارو کې او یا په نورو ادارو کې، موږ په دوامدار شکل سره د هغه څوک چې کومو دندو ته ګمارلي وو خصوصا امنیتي دندو ته، هغو ته هم هغه صلاحیتونه چې قانون ورته ورکړي دي هغه محدود کړي وو. مثلا د کابل امنی قومندان او یا یو بل د امنی قومندان او یا یو بل مسؤول د کورنیو چارو په وزارت کې په خپل چاپېریال کې د چېرته چې د مکلفیت د دې درلود چې هلته د خلکو نه وظیفه واخلي، د هغو نه استحصال د وظیفې وکړي، هغلته دوی د تغییر تبدیل صلاحیت نه درلود. اوس دغه صلاحیت لري که هغلته اوس هم دغه صلاحیتونه محدود دي، ځکه عمده علت یې دا ده چې دلته زورواکو او جنګ سالارانو او تر ډېره بریده پورې تنظیم سالارانو هغه افراد او اشخاص چې زیبزی کړي دي، هغه د هر یو تار چې ته خورئ د هغه تار تر ریاست جمهوری و ریاست اجرایی او یا نور ځایو پورې رسیده. تر څو پورې چې تاسې یو امیر ته چې تاسې ټاکئ د یو امنیتي ارګان په راس کې د هغه ته مکمل صلاحیتونه ورنکئ او دی د دې توانمندي ونه لري چې په خپل معدون باندې قانون تطبیق کړي او خپل د ده د امر نه اطاعت وکړي، تر هغه وخته پورې تاسو نسئ کولی چې د دې نه ښه وظیفه واخلئ. هر څوک چې راځي همدغو امنیتي ارګانونو ته، هغه څوک چې دقیق
احکام ورکړی شي او د هغو نه ساتنه وکړی شي او د هغو تطبیق توانمندي ولري. په هغه صورت کې کولی شي چې دغه افراد د اشخاصو مقرري مؤثره واوسي او که د هغه لاس تړلی وي، پښې تړلی وي، نو ولې بیا چارواکي غږ نه پورته کوي؟ مثلا امنیه قومندانان څه نه وایي، نه وایي چې موږ د اوزو د امیرینو د ګمارنې صلاحیت نه لرو. همداراز د کورنیو چارو وزیران ډېر ټاکل شوي دي، راغلي دي او تللي. دوی نه وایي چې دوی د امنیه قومندانانو د ټاکل کېدو صلاحیت نه لري، ولې دوی غږ نه پورته کوي او نه وایي چې د ناکامۍ اصلي علت دا کمی په دوی کې شته، دا کمی په دوی کې موجود ده، دا کمی له قومندان له ټولې له سطحې رانیولې بیا تر کرزي صاحب پورې په ټولو کې موجود و. همیش دوی د مصلحت خوا ته تللي دي، دوی په امنیتي دندو کې، دوی په اپراتیفي دندو کې، دوی د خلکو د حفاظت ځان ساتنې مال ساتنې په برخه کې دوی تر ډېره بریده پورې بریالي نه وو. او یوازینی علت یې دا و چې دی د هغه چا چې له ده سره په وظیفه کې و، د هغه د عزم، د هغه د مقررۍ توانمندي یې نه درلوده. موږ په نظامي چوکاټ کې د قومندان د امنیې نه رانیولې بیا تر وزیره پورې د هر چا صلاحیتونه مشخص دي او هغه په قوانینو کې سجل سوي دي. د دغو صلاحیتونو توانمندي که چېرته یو قومندان ونه لري، دی نشي کولی چې د افرادو او اشخاصو نه وظیفه واخلي، دقیق د هغو نه کار واخلي. ولی په ښار کې دا اوسنۍ وضع، زورواکان، هغه غیر مسؤول وسلوال چې په ښارونو باندې دانن هم مسلط دي، د هغه په مقابل کې کوم اقدامات چې په تېرو څو ورځو کې په کورنیو چارو وزارت کې وسو، زه داسې فکر کوم چې هغه د امرالله صالح له تګ سره بیرته هغه ته د سټاپ نقطه کېښودل شوه، هغه ودرول شول. د هغو د ادامې دپاره دغو مسؤلینو ته باید واک ورکړ شي او دوی ته دا صلاحیت ورکړ شي چې د هر چا په مقابل کې چې قانون ماتوي دوی اقدام وکړی شي. سلامت اوسې. نور خبرونه هم لرو خو تر لږ ځنډ وروسته. د خبرونو دوام راته. د ایران د وارداتي برېښنا د درې اوستنو د ویجاړېدو له امله د دغه ولایت 50 سلنه اوسېدونکي او صنعتي ښارګوټی برېښنا نه لري. د هرات سیمه ییز چارواکي وایي د برېښنا یاد ایستنې تر سختو بادونو وروسته نړېدلې دي. د هرات اوسېدونکي وایي په سړې هوا کې د برېښنا د پرې کېدو له امله د هغوی عادي ژوند له ستونزو سره مخ شوی دی. له 15 ورځو راهیسې د هرات ولایت د برېښنا ریاست کارکوونکي پر دې نبلې لیکي چې په دغه ولایت کې د ایران د وارداتي برېښنا د درې ستنې ترمیم کړي. دغه ستنې د سخت توپان له امله ویجاړې شوي دي او تر اوسه څرګنده نه ده چې کله به د هرات د نیمایي کورونو او د دغه ولایت د صنعتي ښارګوټي برېښنا بېرته ونښلول شي. حد توان خود در خدمت مردم خود قرار داشته باشیم، اما ای که ما نمیتونیم که پیشبین باشیم در ای که با کدام ساعت و با کدام تایم معین ما میتونیم مشکل رفع بسازیم و برطرف و برق فعال بسازیم. اون مشکلی است که ما در حد توان خود انشاءالله کار میکنیم، اطمینان ما است که خدمت مردم عرض میکنیم. در تیوال امکانات و نشتوالی در برخنا دو غستان و در کردن پرمختگ اصلی لامل بلل کیگیب امرای مرکز هم گب میزنیم که ما وسایل دهیرات داشته باشیم. متاسفانه وسایل نیست و ای دلالت به ضعف ریاست برق نمیکنه، ای دلالت به ای میکنه که ما افغانا من حیث کل در حالت ضعیف هستیم. یک مملکت در حالت جنگ هستیم، با مشکلات رو بروستیم و باید از ریاست برق خودی توقع رو نداشته باشیم، استانداردش مثل استانداردهای ممالک خارجی باشه. د هرات ښار د نیمایي برېښنا پرې کېدل د دغه ښار د اوسېدونکو له نیوکو سره مخ شوي. د هرات دغه ښاریان په سړه هوا کې د برېښنا نشتوالی لویه ستونزه بولي. ما 5-6 شبه برق نداریم، باور کن ما به ترکیه تر میکنه بجو کسی به قصه برق هست ثانیه. 4-5 روز میشه برادر عزیز که ما برق نداریم و مشکلات تر میکنیم، جنراتور روشن میکنیم، همسایا برق نداره، مریض داریم، اصلا یه گرغه مشکلات داریم. ما زمستون سه کنیم برغار نگاه کنیم، همی هوا که خونو که همی مشکل ما داره، همی مریضداری زیاد شده که برق نباشه مریضداری زیاده. 15 ورځې کېږي چې هرات ښار ته د ایران د راغځېدلې وارداتي برېښنا درې ستنې د دغه ولایت په کوهستان ولسوالۍ کې د توپان له امله ویجاړې شوي دي. د دغو ستنو په ویجاړېدو سره د هرات ښار نیمایي اوسېدونکي او د هرات صنعتي ښارګوټی برېښنا نه لري. په مزار شریف ښار کې د روشانه بلخې لیسې مدیر وایي دا لیسه د ماشومانو د سوداګرۍ په نوم سیالیو کې د نړۍ د لسو غوره ښوونځیو په قطار کې راغلې ده. نوموړی زیاتوي دا سیالي د برېټانیا د فرهنګي مرکز لخوا په یو شمېر هېوادونو کې ترسره شوه. د روښانه بلخې لیسې مدیر وایي که افغانان
د انټرنیټ له لارې د غوی لیسې ته رایه ورکړي، دوی به د نوملړ په سر کې ځای ونیسي. په مزار شریف کې د دې ښوونځي له جوړېدو نږدې 50 کاله تیریږي. اوس مهال دې ښوونځي کې له 3000 زیات نجونې او هلکان په درې وختونو کې زده کړه کوي. دا ښوونځی په 1990 کال کې د یوې سیالۍ په پایله کې چې د ماشومانو لپاره سوداګري نومېده د نړۍ د 100 غوره ښوونځیو په کتار کې راغی. دا سیالۍ د برېټانیا د فرهنګي مرکز لخوا په لاره اچول شوې وه. که در این برنامه از تمام مکاتب جهان شامل برنامه بود که خوشبختانه لیسه عالی روشانی بلخی با همو سوری داشتن، با همو برنامه قوی که داشتن اینا شامل شارلیس شدن. خوشبختانه در شارلیس مقام اول بودیم و فعلا هم ما میتونیم که در ده بهترین مقام اول هستیم و میتونیم که نظر بهارای مردم خود ما پیش باشیم و میشه که مقام اول بگیریم. د دې ښوونځي مدیر وایي د ماشومانو لپاره سوداګري سیالي د دې لپاره په لاره اچول شوې وه چې زده کوونکي له خپلو وړتیاو په ګټه اخیستنې یو کسب زده او بیا له همدې لارې وتوانېږي د ځان لپاره کاري بوختیا پیدا کړي. که ما در سه تیم داشتیم که تیم اول ما بود که آماده می ساختن، تیم دوم ما فروشنده بودن که به فروش می رساندن و یک تیم ما که فایننس یا کسانی بودن که محاسبه می کردن. و ما توانستیم که در پالوی ازی که ما تجارت برای اطفال یاد دادیم 6 مهارت اساسی را نیز برای نوتقیه ساختیم. هغه زده کوونکي چې په دې سیالۍ کې ګډون کړی وو وایي دې پایلې ته رسېدلي چې له خپلو وړتیاو په ګټې کولی شي د ځان لپاره کاري بوختیا پیدا کړي. یکی از کسایی بودیم که در موفقیت مکتب ما در این برنامه سهم داشتیم و خیلی احساس خوشی میکنم. ما بسیار احساس خوشی داریم باختر مکتب ما در 10 بهترین جایگزین شاینه در شامل 10 بهترین است. ما بسیار خوشبختیم و بسیار خوشحال هستیم. په مزار شریف کې زده کوونکي وایي که د ځوانانو له وړتیاو په هره برخه کې ګټه پورته شي لوی بدلون به رامنځته شي. روسیه له امریکا سره د منځني واټن ویشتونکو اټومي وسلو د مخنیوي تړون ځنډولی دی. تر دې وړاندې واشنګټن له دې تړونه د وتو پریکړه کړې وه. د روسیې د بهرنیو چارو وزارت وایي د واشنګټن دغه کار نشي کولی د مسکو پر اقتصادي او پوځي وړتیا منفي روسیا وایي د منځني واټن ویشتونکي اټومي توغندیو له تړون د امریکا متحده ایالاتو د وتو په غبرګون کې مسکو د دې تړون عملي کیدل ځنډوي. امریکا وویل په دې تړون کې خپل غړیتوب پای ته رسوي او خپل جنګي وسلې زیاتوي. موږ هم همدا کار کوو. واشنگتن وایي روسیې د دې تړون برخلاف خپل هغه توغندي چې منع اعلان شوي د اروپا په یو شمېر برخو کې ځای پر ځای کړي دي. ټول باید دې تړون ته ژمن واوسي. اوس یو اړخ داسې ښایي چې اصلا دا تړون نشته، مګر روسیا دا تور ردوي. دوی په وسلواله جګړه سره غواړي زموږ اقتصاد ته زیان ورسوي، مګر نه پوهیږي چې موږ له تیر ښه زده کړه کړې او د احتمالي ننګونو پر وړاندې به یې زموږ ځواک له اقتصادي تګلارې څنډ ته کیدل وي. د INF تړون د سړې جګړې په آخر کې لاسلیک شو، هغه مهال چې امریکا او ملګرو یې اندېښنه درلوده چې ګنې روسیه به د اروپا یو شمېر برخې په دې توغندیو سره تر برید لاندې راولي. دا توغندي کولی شي چې د اروپا ډېرو سیمو ته ورسېږي. له همدې کبله اروپایان په دې اړه ډېره اندېښنه لري. شنونکي وایي له دې تړون د امریکا او روسیې وتل به یو بل وسلوال جنګ ته زمینه برابر کړي. دا هم اقتصادي خبرونه. د کاسا زر پروژې د پیلېدو کار د اتو میاشتو ځنډ سره مخ شوی. د برېښنا شرکت مسؤولان وایي دا پروژه په تاجکستان او پاکستان کې د ستونزو له امله نه ده پیل شوی. دغه شرکت زیاتوي دوی هم د مالي کال د پای ته رسېدو له امله په افغانستان کې د تړون کوونکي شرکت 10% پیسې نه دي ورکړي. په افغانستان او پاکستان کې ګټې اخیستنې ته د کاسا زر پروژې د سپارل کېدو د مهال ویش له مخې دا پروژه باید د سږني مالي کال تر پایه ګټې اخیستنې ته وسپارل شي. خو برېښنا شرکت وایي د دې پروژې په کار کې اته میاشتې زنګ ته په پام سره کیدای شي دا پروژه د روان میلادي کال تر پایه ګټې اخیستنې ته ونسپارل شي. قرارداد کاسای گزهار لینک است یا تعلق داره به پروژې تاجکستان و پاکستان.
بعد از قراردادی که در ماه سپتامبر قرارداد سب استیشن پاکستان و تاجیکستان به امضا رسید، از اون به بعد افکتیو نیز شروع شد از افغانستان سپتامبر به بعد، یه در حدود 7 یا 8 ماه تاخیر آمده پروژه. در کاسازر پروژه چې له مخې به د تاجکستان او قرغستان 1300 میگاواټ برېښنا افغانستان او پاکستان ته ورسول شي، په سیمه کې د برېښنا ترانزیت تر ټولو لوی پروژه ده. د اقتصادي چارو یو شمېر کارپوهان په سیمه ییزو او د افغانستان لپاره ایلدرونکو پروژو کې ځنډ د نړیوالې ټولنې د مرستو ورځ تر بلې کمېدو ته پام سره د یو بل لپاره لځنه ډک بولي. په داسې غټو پروژو کې حکومت پاتې راځي، دا مستقیما زیان د افغانستان ولس ته ده، د افغانستان خلکو ته ده، او د افغانستان اقتصادي نظام ده. د کاسازر پروژې پړانه کې به د 250 کیلومتر پوګدوالي سره د وارداتي برېښنا مزي د تاجکستان له سنگتو د سیمې د پاکستان نوشیر ته وغځول شي. ګټه اخیستنې ته وایي د پروژې په سپارل کېدو سره پر برېښنا سربیره افغانستان په کال کې 500 میلیون ډالر د ترانزیت د حق په توګه ترلاسه کړي، او د کارپانو په باور په دې پروژه کې د شاملو هیوادونو د اقتصادي ګټو پیل کېدل پاسه کې د افغانستان د ترانزیتي رول پیاوړتیا په افغانستان کې د برېښنا د مزو په اوږدو کې د 40 میلیون ډالرو په ارزښت د ټولګټو پروژو پلي کېدل په یواد کې د کاسازر پروژې نوري ګټې دي. د خصوصي برخې او شمیر مالکان د مالیه وزارت له خوا 40% انتفاعي مالیه ظالمانه بولي. دوی وایي دا مالیه د حساب تر وروستۍ تصفیه مخکې اخیستل کېږي. د مالیه وزارت وایي دا مالیه پر عایداتو د مالیاتو قانون له مخې اخیستل کېږي. یو شمېر سوداګر او پانګوال د هیواد په مالیاتي نظام کې پر لویو ستونزو په نیوکې سره وایي چې له دوی نه ځینې مالیې له وخت نه وړاندې او په هیواد کې د پانګونې پر وړاندې د اوسنیو ستونزو له پام کې نیولو پرته راټولیږي. دوی وایي چې دوی پر پانګو لګول شوې 40% مالیه چې د حکومت له لوري د حسابونو له تصفیې وړاندې راټولیږي، د دوی د پانګونو د یوې برخې د نه کار اخیستو لامل کېږي. ما 5% از عواید ناخالص میدیم که یک ظلم بسیار بزرگ است. 20% سالانه میدیم، از ماش پرسونل میدیم، از جنسی که میخریم باید ما 2% مالیه بدیم. د مالیات بر عایدات و قانون په دغه لس دولس کاله کې دوه ځل درې ځل حتی څلور ځل پکې تعدیل راغی او تعدیلیږي هر وخت. بل پلو د مالیه وزارت وایي چې پر عایدو لګول شوي 40% مالیات او انتفاعي مالیات پر عوایدو د مالیاتو د قانون له مخې راټولیږي، او حقوقي او حکومي شخصیتونه مکلف دي چې مالیات ورکړي. هغه مالیه چې په د انتفاعي په نامه یادیږي ورته نه اخیستل کېږي، هغوی بیا دوی په خپله مصارفو کې لیکل کېږي چې وروسته ورسره محاسبه کېږي. نو په هر سکتور کې چې حکومي او حقیقي اشخاص فعالیت کوي، هغه د دې قانون مطابق باید د افغانستان دولت ته مالیه ورکړي، او هیڅوک د مالیه د پرداخت څخه مستثنا نه دي. اخو یو شمېر مالیه ورکوونکي وایي چې په هیواد کې له مالیاتو د تیښتې د مخنیوي لپاره اړتیا ده چې د مالیاتي چارو پر قانون بیا کتنه وشي. د ریال ټایم سیستم فعالیدو په رابطه د مخابراتو او معلوماتي ټکنالوژي وزیر له ژمنې څه باندې لس ورځې تیریږي، خو تر دې دمه کوم کار نه دی شوی. په همدې حال کې د روښانتیا د څار بنسټ وایي د مخابراتو په وزارت کې د ارادې او وړتیا نشتون د ریال ټایم سیستم له فعالیدو مخنیوی کوي. په استرالیا کې د کرکټ د غوره سیالیو په دوام کې بیرزبین هیټ لوبډلې د شپږو ویکټونو په توپیر سکار چارلز لوبډلې ته ماتې ورکړه. په دې لړ کې د افغانستان د کرکټ ملي لوبغاړي مجیب زدران بیرزبین هیټ لوبډلې ته د څلورو اورونو په ترسره کولو او د 1.5 ویکټونو په ترلاسه کېدو عالي لوبه وکړه. نوموړي د فنی پلاوي لخوا د لوبې د غوره لوبغاړي لقب هم ترلاسه کړ. په دې لوبه کې لومړی د پارت سکار چیرز لوبډلې توپهنه پیل کړه، او ویکړه شول چې په شلو اورونو کې د نهو لوبغاړو په سوځېدو سره 128 منډې وکړي. د توپهنې په برخه کې د لوبډلې لپاره هوبسټین ښه وځلید او 30 منډې وکړي. پر وړاندې د برسبین هیټ لوبډلې لپاره د توپ اچونې په برخه کې د هیواد ملي لوبغاړي مجیب زرران خورا ښه لوبه وکړه او 3 ویکټې واخیستې. په مقابل کې د مجیب زرران هم لوبډلو لوبغاړو توپهنه ښه پیل کړه، او ویکړه شول چې په 300 اورونو کې د پارت سکار چیرز لوبډلې له لوري ورکړل شوی هدف پوره کړي او د دې لوبې ګټونکي شي. د برسبین هیټ لوبډلې لپاره
لاین خبیټینګ وکړ او شپږ پنځوس منډې وکړې. د دې لوبې په پای کې مجیب زرران د برسبن هیټ لوبډلې لپاره د بالینګ په برخه کې د خزرېدو له امله د غوره لوبغاړي نوم خپل کړ. په پای کې د ټولو همکارانو او ستاسو له پاملرنې څخه په مننې سره دا خبري ساعت الله مو بلشه.